دما قدرمندو او چې دا کم ازلاو کې اوس انتخابات شروع دي دما دا یقین دی چې په 27 مارچ په د دې صوبې نه مکمل د تحریک انصاف صفایا کیږي. برادر عزیز انجینئر احتشام فدا صاحب او دے ناس ملگرو ډیرو قدر مند و عزت مند و مشران و دوستان و عزیزانو ز دے انجینئر احتشام فدا صاحب او دا هغه سره د علاقې نورو ډیرو سرکردو مشرانو او په نورو پاټو کې ډېر نامور مشران چې نن په جمهوریت اسلام کې اعلانو کو د زړه د کومې نه ټولو ته په جمعیت علما اسلام کې خوش آمدید وایم، د دوی خیر مقدم کوم. الله رب العالمین دې د دوی دا راتلل د جماعت دپاره او د دین اسلام لپاره د قوت او د ترقۍ ذریعہ وګرځوي. دما قدرمندو، جمعیت علماء اسلام دا د وخت د حالاتو د مجبوریو یا د جذباتو لاندې جوړ شوی جماعت نه دی، بلکه الحمدلله جمعیت علماء اسلام یو تاریخ لري او نن نسل کال مخکې د جمعیت علماء اسلام مقتدر علماء کرام او مشرانو د جمعیت علماء اسلام بنیادی خود دی. چې کله دا ملک لا نو جوړ، د ملک د تقسیم نه بعد یو ځل بیا د دې خاورې علماء کرام جمع شول او هغه تسلسل یې برقراره وساته او د دې شته جماعت جمعیت علماء اسلام بنیادی یقینا د جمعیت علماء اسلام بنیادی مقصد د الله په ځمکه باندې د الله نظام راوستول دي او هغې دپاره هلې ځلې کوي. دما قدرمندو، نن د دغو ملګرو په ملګرتیا باندې به انشاءالله جمعیت علماء اسلام په دې خاوره باندې نوره ترقی هم کوي. دما قدرمندو، نن سبا په دې ملک کې او خاص کر زموږ په دې صوبه کې د بلدیاتو دپاره هلې ځلې شروع دي. الحمدلله ثم الحمدلله، د دې بلدیاتو په اوله مرحله کې جمعیت علماء اسلام چې کومه کامیابی تر سر کړې ده او د دې خاورې هغه خلک چې جمعیت علماء اسلام باندې نن اعتماد کړی دی، د دې نه مخکې د بین الاقوامي قوتونو او زما د خاورې اسټبلشمنټ په بېساکیو سره چې کومو خلکو یو دروغجن منډیټ راوړی و په دې بلدیاتي انتخاباتو کې زما ورکر زما ملګرو او د دې خاورې مسلمانانو دا ښکاره کړه چې نن هم دا خلک دا قوم دا د جمعیت علماء اسلام ملګری دي. دما قدرمندو، په دې تیر شوي بلدیاتي انتخاباتو کې د پی ټی آی
یا د تحریک انصاف جرړې د مسلمانانو د دې خاورې نه ویستې او چې دا کوم اضلاعو کې اوس انتخابات شروع دي زما دا یقین دی چې په 27 مارچ به د دې صوبې نه مکمل د تحریک انصاف صفایا کیږي. زما قدرمندو مونږ چې اوس په دې صوبې کې چرته ځو نو د خلکو د رنګ نه د هغې د تندو نه د خوشحالۍ چې کوم اظهار کیږي یقینا زما دپاره او زما د جماعت دپاره ډیره لویه د خوښۍ او د اعزاز خبره ده. زما قدرمندو ستاسو په ملاقات کې هم انشاءالله مونږه د دې کورنۍ نه افتتاح وکړه او انشاءالله تعالی راتلونکي دور کې به د دې خاندان د دې کورنۍ او د دې سره سره د ملکن نور ډیر داسې خاندانونه چې هغه لا اوسه پورې جمعیت علما اسلام ته نه دي راغلي خو انشاءالله حالات به داسې جوړیږي چې دا ملکن به د جمعیت علما اسلام کور وي انشاءالله. زما قدرمندو د هغې بنیادی وجه دا ده چې دا کومو خلکو ته بین الاقوامي قوتونو په اشارې باندې زما اسټبلشمنټ او زما هغه قوتونه چې نه ښکاري چې هغې کومې سهارې دوی ته ورکړې وې هغوی هم په دې سر خلاص شه هغوی هم په دې سوچ خلاص شه چې دا نااهله هم دي دا د کار خلک نه دي نه دا خپل کور چلولی شي او نه دا ملک او دا صوبه چلولی شي. مونږ وکتل چې په دې اتو کالو کې زما قدرمندو په دې صوبه کې کچا کار کړی دی نو زما عزتمندو دوی یو کار کړی دی چې زمونږ دا نوجوان دا یې بې لارې کړی دی زمونږ دې خاورې ته یې بې حیایي راوړې ده زمونږ دې خاورې ته دې قوم ته غلط مجلسونه کړي دي او دما قدرمندو عزتمندو د قوم اصل رهنمایی دا پخوا هم جمعیت علما اسلام کړې ده. دما قدرمندو دا یو جذباتي غوندې خلک ته دا سویژن نه لري داسې مخلوق ته او دما قدرمندو عزتمندو د دغ اهل نه دي چې سړی دوی ته یو کور حواله کی په ټول ملک کې وته حواله کړی دی. زما قدرمندو عزتمندو د دې ملک سره او د دې صوبې سره چې کوم کار دې خلکو وکړ زما سوچ دا ده چې ډیر وخت به اخلي چې مونږ په دې صوبه کې یا په دې ملک کې بیا د ترقۍ طرف ته قدمونه اخلو. دا ټول مشرانو صوبائی کابینې د مرکزی ضلع کابینې ټولو ډېر زیات شکریا ادا کوم او بیا د خاص خصوصا د جی یو آی ورکر چې کوم زموږ سره د وخت سره ډېره مینه لرله په موږ باندې ډېر کوشښونه کول تاسو دې ځای کې موږ سره شریک شي نه هغه روز شکر الحمدلله مونږ به فخر سره وایو چې هغه روز الله پاک راوستله چې د عزت په یو ځای کې مونږ الله پاک یو سره کړل راغې ستنې مونږ جوړ کړو الله دې ټولو خلکو عزت وکړي الله دې ټولو کامیابی دې سي مونږ خو ټولو پر د عزت د کور په درسګاه کې د ټول عمر د عزت علم حاصل کړی دی دغه هم سوچ او دغه هم فکر و چې ټول عمر ما بل عزت ورکړو بل خیال وساتو دغه شان د بل نه توقع وه خو لحاظ هغه ځایونه داسې نه وو چې مونږ په کې د عزت کړو نه داسې ورکوم ولا خو نه به هغې پیدا نو مونږ ته په دې سیاسي محفلونو کې دقه یو محفل راته ښکارېدو چې دې کې زمونږ هم عزت دی زمونږ د ملګرو هم عزت دی د ټولو ښایست همدا دی
نمونگا سرد اخبر طول مرگرو دا پاکستان پا اخبر اوش آواز کی سرد اخبر طول مرگرو دا پاکستان تحریک انصاف نا استفاء ورکول غالم او سرد جی یو آئی کی شمولیت اختار اول غالم اللہ ہم طول کامیابی نصیب کرتا سپرکن تازار آگلے زمون سرم پر خوش آلے کے جاؤ نور دان خبری کول نا غالم مشران شایبت تفصیلن خبری کول غالی خوزم دستاس یستن و مستاس مبارک شای اللہ خسات مرمان انصاف نا دا انسان پی ویلفیئر ونگ دا ڈسٹرکٹ پلاکنڈ سابقہ صدر پہ حیثیت پانے دا خپل خاندان دا پاکستان تحریک انصاف نا دا مستفی اعلان کو پا جمعیت العلماء اسلام کے سرد ملگرو سرد خاندانا نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام قائد خیبر سینیٹر مولانا طاہر رحمان او دا دے سو خبرونا ٹول مشران ناس تھی پل ٹائم اغیلہ ورکو دا نن نفس بزو دا جمعیت العلماء اسلام دا یولان دی دا طولو اخری دا ورکر چکم اخری نمبر دے زمان پا اپ کا زگین با دا جمعیت العلماء اسلام دا جنڈی دا مشہان و اطاعت خدمت او دا پارٹی پا ملکن کی دا مخ کی دا بوتلو دا پارا دا احد کوم چی انشاءاللہ چی زمان مال جان تن خاندان طول با دے دے دا پارا قربانی خوش آمدید وائیو او انشاءاللہ و تعالی پا جمعیت کی با پس تنن نمونگا شمولیت اعلان نمونگو او انشاءاللہ و تعالی پا دے کی با مونگا اٹو لوئے خردانون شاملیت پر گوگو او دی سر با انشاءاللہ و تعالی دا یو دا سیڈل دا جو انشاءاللہ و تعالی دا پاکستان ازاد ہم نو چھے دیوبن ہو دا پارٹی موجود ہوا او انشاءاللہ و تعالی چھے مونگا سونا سیاستو کو دا مونگا اس پزرو کو تننا پس با انشاءاللہ دا دے علماء سر مونگا شانہ پہ شانہ بجی سر ولاڑیو او انشاءاللہ دیل با ہوت ورکو او دا زمان دا آخرت کٹ رہا زما درانا خواگا ملمانو تا سلام پیشکوم او جتی بھی خواہش میں ہوں چی زد اخبر شمولیت اعلان پتی سی پاٹے کیوں کم چی آگے کی زمان گا ما د لګی داسې چې دی خلکو سره په لار تلو کې او دوی په نقش قدم تلو کې زموږ فائده ده یوازې فائده دې نه ده چې بس دنیاوي ده دا
دی خلکو د سوري د لاندې چې مونږ لاړ شو او سبه ایزده کو سبه وینو او زما د خپل خاندان د طرفه د خپل کورنۍ د طرفه د شمولیت اعلان کوم الله برقرار ساتو او زمونږ امیدوار کو هر څوکي خو د هغه نښه کتاب ته او د کتاب دپاره به چې کم دي مونږه لکه د لیوانو په شانتې چې کم دي محلي او کوڅو دپاره به ځو لکه د ګانو لورو په شانتې خو جمعیت علما اسلام به چې کم دي په دې ملکنډ کې هغه کلین سویپ